بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم بیا هم تاسو ښه راغلاست وایم د سولې یوې بلې خبرونې ته غواړم د دوحې د مذاکراتو وروستي جزئیات له تاسو سره هم شریک کړو دا چې نن تر 15 ورځې ځنډ وروسته بیا هم د افغان حکومت مرکچي پلاوی له سوالو طالبانو پلاوی سره یوې هوکړې ته نه رسیږي ستونزه اساسا په څه کې لیدلی کیږي غواړم په دې اړوندو مسایلو په لومړي سر کې خپل بحث ته دوام ورکړم له ښاغلي ډاکټر محمد نعیم وردګ په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر له ویان څخه چې په ژوندۍ بڼه همدا شېبه له موږ سره وصل دی ښاغلی وردګ سلام او وخت مو په خیر ستړي مشئ خوشحاله اوسئ مننه کوم چې زموږ بلنه مو منله ښاغلی وردګ غواړم په لومړي سر کې د 15 ورځې د ناستې په اړوند که راسره وروستي جزئیات شریک کړئ و پرون مازدیګر د دواړو ټیمو ترمنځ عمومي ناسته وه چې د دواړو ټیمونو ټولو اعضاوو او مشرانو پکې ګډون درلودلو تر هغه مخکې دوه ناستې نورې شوې وې چې هغه ډېر دواړو ټیمونو د تماس د ګروپونو یا تخنیکي ګروپونو تر مابین وې نو په هغه تماس ګروپونو په مابین کې چې کوم د ناستو د طرزالعملونو او د کاري اصولو په اړه باندې بحث جریان درلودلو یا څه پرمختګونه هم شوي وو نو پرون کومه چې عمومي غونډه وشوله هلته هم دغه د کاري اصولو یا د طرزالعملونو په اړه باندې لا هم یو څه تفاهم پاتې و نو په عمومي ناسته کې دواړو خواوو مشرانو ټیمونو مشرانو خپلې ویناوې واورولې او دواړو د تحمل او د صبر په ناستو کې د راتلونکو ناستو کې چې کومې خبرې کېږي په دې اړه د تحمل او د صبر سپارښتنه وکوله څرګنده کړه چې دغه پروسه چې کومه ده په ښه طریقه باندې او په یو ښه ډول باندې پرمخ لاړه شي او یا ملموسه او مطلوبه نتیجه ترلاسه شي البته دا سپارښتنه یې هم وکوله چې تر اوسه پورې خو تماس ګروپونو چې په کومو موضوعاتو دوی لګیا دي د کاري اصولو د طرزالعملونو په اړه باندې هغه کار نهایي شوی نه دی یو څه ټکي پاتې چې په هغه باندې بحث روان دی نو هغوی ته بیا هم خپله وظیفه وسپارله شوله چې دوی دغه پاتې چې کوم ټکي دي په دې باندې هم بحث سره ولري تر څو دغه نهایي شي تر هغه وروسته به بیا د مذاکراتو د اجنډا په اړه باندې ناستې کیږي او بیا به نو موضوع ته سره داخلېږو بله خو ښاغلی وردګ دغه پرمختګونه کولی شي را سره شریک کړئ چې په کومو برخو کې پرمختګونه شوي دي او د اختلاف وړ مسایل تر ډېره نه وو نو په عام شکل زه دومره ویلی شم چې تر ډېره ځایه پورې طبعاً هغه خبرو ته معلومیږي چې ناست په کوم ډول باندې وشي په څه ډول موضوعات مطرح شي او په کوم شکل باندې بحث وشي معمولا د دغه په اړه باندې دي هغه نو داسې نور تر دې اړه خاص څه نشته پکې معمولي یو څو ټکي پاتې چې کله که مثال ځینې مسایلو باندې هغه راځي په پرېکړه به څنګه کېږي دغه ځینې مسایل دي چې هغه دغه طرزالعملونه او کاري اصولو پورې تعلق لري یعنې دا هغه ابتدایي مقدماتي مسایل دي یو خو مهم هم دي او تر بلې خواته بیا مهم هم ډېر نه دي مهم په دې خاطر دي تر څو چې هغه چوکاټ نه وي جوړ شوی طبعا نو بیا خو پرمختګونه سره پرمختګونه نه شي کېدلی په موضوع کې ستونزو سره مخ کېږي نو په دې اساس باندې مهم دي او دا چې مقدماتي خبرې دي او مقدماتي موضوعات دي نو بیا هغه په دې اساس بیا نو ډېر مهم هم نه دي بله خو یو څه چې د ولسونو غوښتنه ده او همداراز د افغان حکومت غوښتنه هم ورسره ګډه ده د اوربان مسله ده چې په لومړي سر کې دوی د اوربان غوښتنه کوي آیا د تاسو لوري دریز په دې برخه کې څومره پر ځای باندې دی چې آیا په لومړي سر کې به اوربان ته غاړه ږدئ یا دا چې نورو مسایلو باندې به په لومړي سر کې بحث او خبرې اترې کوي په دې اړه باندې دا خبر مو بار بار د دوه درې ورځو کې په مطبوعاتو سره په مختلفو اشکالو باندې کړې ده او د اسلامي امارت موقف په دې اړه باندې دی چې موږ غواړو دغه کومې ستونزې چې د بهرنیو ځواکونو یا د اشغال تر سیوري لاندې زموږ وطن کې راپورته شوي دي او ولس د ګڼو ناخوالو سره مخ کړی دی دغه ته یو د پای ټکی کېښودل شي نو په دې اړه باندې باید اساسي بحث وشي اساسي پرېکړې وشي چې د یو ګډ تفاهم رامنځته شي تر څو دغه حالت تغییر وکړي او ولس د خپل عقیدې او د خپل ټولنې د عنعناتو او د اصولو په رڼا کې داسې یو نظام د خپل هوسا او آرام ژوند ته مخ ته یوسي چې هغه ټول ولس د منلو وړ وي بله خو اوس مهال د بهرنیو ځواکونو مسلې ته تاسو اشاره درلودله امریکا هم د دې یادونه کوي که چیرته دغه مذاکرات بریالي کیږي نو دوی به په شپږو میاشتو کې خپل سرتیری له افغانستان څخه وباسي آیا ستاسو غوښتنه په دې برخه کې څه ده چې باید له مذاکراتو مخکې دا سرتیری ووځي یا دا چې نه د امریکا غوښتنه به هم دلته یو څه ناڅه په پام کې نیولی کیږي چې وروسته له مذاکراتو که چیرې هم بریالي کیږي نو دا سرتیری به ووځي نو دغه شرایط تفاهم دغسې شوی دی چې څوارلسو میاشتو کې چې کوم
مرادنه چې امضا شوې ده د اتر څوارلسو میاشتو پورې به دوی خپل ځواکونه وباسي او د افغانستان اسلامي امارت هم هغه خپل اخلاص او د خپل نیت په اساس باندې چې دغه پروسې ته داخل شوی دی او هوډ یې کړی دی چې دغه ستونزې د صلح آمیز لارې له لارې حل شي، نو هغه به خپل کوششونه کوي او دغه چې اوس د دواړو خواوو د مذاکراتي ټیمونو بین الافغاني مذاکراتي ټیمونو د میز په سر باندې سره کښېني، نو دغه دغه یوه نمونه ده، یوه بېلګه ده چې دادی موږ په دې باندې کار شروع کړی دی او غواړو چې دغه ستونزې یو مخیزې سره حل شي. داسې نه وي چې نن یو ورځ دوه ورځې دپاره یو مشکل حل شي، مثال یا په اصطلاح دوی چې وایي اوربند وشي وروسته سبا ته بیا بېرته بیا دوباره جنګ شروع شي، موږ دغسې یو حالت نه غواړو، ځکه چې دا نه د ولس په ګټه باندې ده او نه د ستونزو حل دی. نو موږ د ستونزو اساسي حل غواړو او غواړو چې هر اړخیزه او په یو مخیزه توګه د ستونزو د لرې کېدو لپاره لارې چارې ولټوو. بله، خو اوس مهال آیا د بهرنیو ځواکونو وتل د دغو مذاکراتو چې اوس مهال د افغانانو ترمنځ پیل شوي دې سره تړلی یعنی نه شو بللی؟ ځکه چې امریکا هم دغو مذاکراتو ته اشاره کړې، که چیرته مثبته پایله ورکوي نو دوی به سرتیری باسي، او تاسې وایي چې نه، دوی تاسو سره توافق شوی چې په څوارلسو میاشتو کې به بهرني ځواکونه وځي؟ موږ وویلې چې زموږ هڅه دا ده چې که څوک شپږ میاشتې ښایي یا دوه میاشتې ښایي په اصطلاح چې څومره ځل کېدای شي دغه ستونزې حل شي، نو په دې اړه باندې هڅې روانې دي او موږ د دې اراده لرو چې دغه مشکل زموږ د خانه موږ انشاءالله څومره موږ په وس دي هغه کوشش کوو چې دغه پروسه په خیر سره در پای ته ورسېږي او د ستونزې حل شي. بله، خو اوس مهال هغه څه چې افغان حکومت دریځونه په تېرو کې نیولي وو یا هم د وسلوالو طالبانو کوم دریځونه وو، په دې کې د نظر یووالی لیدلې کېږي، ولس هم ورته تر ډېره خوشبینه دی، خو غواړم له تاسې څخه هم واورمه چې څومره دغه بهیر لپاره خوشبینی موجوده ده او څومره افغان ولس ته دغه ډاډ ورکول کېدلی شي چې بالاخره د څو لسیزو جګړو ته به پای ټکی ایښودلی کېږي. افغانستان اسلامي امارت پلوه په دې رابطه باندې هم ولس ته هم نړیوالو ته پوره ډاډ او اطمینان ورکوي چې موږ د دې کلکه اراده لرو او د دې رابطه باندې قوي او محکم دریځ لرو چې دغه ستونزو ته چې کومې د اشغال په نتیجه کې رامنځته شوې وي ولس ورسره لاس ګرېوان و دغه ناخوالې دې ته د پای ټکی کېښودل شي او افغانستان یو مستقل یو خپلواک هیواد شي او داسې یو نظام ولري چې هغه د ټول ولس د ارزوګانو د ولس د ارمانونو نماینده او استازی وي. نو په دې اړه باندې موږ د خپل طرف نه پوره ډاډ ورکوو، انشاءالله زموږ همدا اراده ده او په همدې هوډ راوتلي یو او په همدې هوډ اراده باندې سر ته راغلي یو. دا زموږ د خوره د نورو نه هم زموږ هیله دا ده چې په دغه رابطه باندې څومره چې کېدای شي اخلاص موجود وي او د نیت صفوالی موجود وي، نو زموږ هیله ده چې انشاءالله الله تعالی به په دغه باندې یوه نتیجه منتجه مرتبه کړي انشاءالله. بله، خو ښاغلی وردک، دغه مذاکراتو لپاره امریکا هم خوشبینه ده، خو یو څه ته چې اشاره کوي چې وایي لا هم ځینې کړۍ هڅه کوي تر څو دغه بهیر له خنډ او ځنډ سره مخامخ کړي. آیا ستاسې اندېښنې هم په دې برخه کې موجودې دي چې خدای مکړه دغسې یو کار به دلته کېږي یا دا چې نه، دلته به بهرنۍ مداخلې په کاملا توګه نوي او بین الافغاني مذاکرات چې څنګه یې نوم څخه معلومه ده د افغانانو ترمنځ ترسره کېږي؟ او پرون په هغه کې هم چې کله عمومي ناسته وه هلته زموږ د خانه محترم شیخ صاحب عبدالحکیم حقالي د هغه یوه سپارښتنه دا وه په بیانیه کې چې افغانان باید خپلې ستونزې په خپله سره حل کړي او په دې اړه باندې بهرنیو مداخلې ته هېڅ ځای نه وي. البته د ضرورت او د مرستو د همکارۍ خبره جلا ده خو مداخله جلا ده، مداخله باید په هېڅ صورت باندې نه وي او په دې باندې ټول سره یو خوله وو چې موږ به کوشش کوو افغانان چې دغه مشکل خپل په خپله سره حل کړو. بله، خو اوس مهال څومره د دې هیلې راټوکېدلې دي چې په لنډو کې به بالاخره اجنډا مشخصېږي او د اجنډا له مخې به رسمي مذاکرات شروع کېږي؟ په دې اړه باندې ما وویلې چې موږ خپله په دې رابطه باندې اراده لرو او په دې رابطه مهوډ دی انشاءالله، او البته دا خبره هم باید پام ونه غورځوو چې دا یو ستونزمنځه پروسه ده، په دې کې مشکلات به مخته راځي، لوړې ژورې به مخته راځي، خو دغه ټولو د حل لپاره او دغه ټولو لپاره چې یو تصحیح سالمه طریقه سره حل شي کوشش به کوو، هڅې به کوو. که داسې فکر وکړو چې هېڅ ستونزه به نه وي، دا هم ډېره هغه نه ده، معقوله نه ده. ستونزې به خامخا رامنځته کېږي، خو چې اراده موجوده وي، خلوص د نیت موجود وي، انشاءالله نو که هر څه ستونزې وي، زموږ هیله ده چې هغه په صحیح طریقه سره حل شي. بله، خو یو مسله چې تر ډېره واضح او برجسته ده، حکومت چې بیا هم پر اوربان ټینګار کړی چې په لومړي سر کې به باس او خبرې اترې ترسره کوي، او ستاسې دریس هم دا و چې د نظام پر نویت به خبرې اترې کېږي او د پاتې زندانیانو پر خوشې کېدلو باندې.
آیا دا ټول مسائل د مخامخ خبرو په پایله کې پرې بحث او خبرې اترې ترسره کیږي یا دا چې نه په لومړي سر کې هم یو شرط بدلته موجود وي، لکه څنګه چې افغان حکومت د اوربند غوښتنه کوي؟ آیا دغه اوربند لپاره څومره لیوالتیا لیدلی کیږي ستاسې په لوري کې؟ په دې اړه باندې خو بار بار دا خبره کړې ده، اوس بیا وایو چې اجنډا موضوعات به هغه وخت مطرح کیږي کله چې د میز په سر سره کښېني او د اجنډا د موضوعاتو وخت راشي. تر اوسه پورې لکه موږ ویلي چې تماس ګروپونه لګیا دي د ناسو د کاري اصولو طرزالعملو په اړه باندې دوی بحثونه جوجان لري چې یو تفاهم ته رسیدګي وشي. دغه نه وروسته به بیا د میز په سر چې سره کښېنو نو هلته به بیا د اجنډا او د مطرح کېدو موضوع رامنځته کیږي، په هغه باندې به بحث کیږي، خبرې به کیږي. نو کوشش به دا وي چې یو بل ته قناعت سره ورکړل شي، یو ګډ تفاهم ته سره ورسېږو. بله، خو اوس مهال پنځم ورځ چې د تیریدو په حال کې ده، سبا ورځ به شپږمه وي، په دې کې به هم په یو لړ مسایلو بحث او خبرې اترې ترسره کیږي. یعنی څومره باریکیان دلته موجود دي چې تاسو به پر هغې بحث او خبرې کوي او بالاخره اجنډا به مشخصیږي، یا دا چې نه دغه بحثونه ممکن څو ورځې وخت واخلي؟ په دې اړه باندې مشخص دغه نه شم ویلی چې دا به څومره وخت واخلي، خو البته دا چې د کار پایل دی نو په دې اړه باندې باید موږ داسې د بیړې تصور ونه کوو. کوشش مو دا وي چې صحیح کار وشي او داسې یو تفاهم رامنځته شي چې بیا وروسته مشکلات جوړ نه شي. نو د کار پایل هر کار چې وي طبعا پایل دي، هغه یو څه ستونزمن وي، دغه دپاره یو چوکاټ جوړول، د هغه دپاره یو ترتیب یو لاره چارې جوړول دا طبعا بله اوس مهال چې کوم مسایلو کې پرمختګ ترسره شوی دی، آیا موږ تاسې وروستی توافق هم پر ځینو مسایلو باندې یادونه کولی شو چې دلته رامنځته شوی وي، یا دا چې نه توافق لپاره لا هم خبرې پاتې؟ هو، د عمومي توافق لپاره دلته هم تر اوسه پورې لاره شته ده، او زموږ هیله ده چې دغه لاره ډېره اوږده نه وي، لنډه وي، څومره چې درک کېدای شي دغه باندې د طرزالعملونو باندې او د کاري اصولو په هغه باندې توافق وشي. دغه نه وروسته انشاءالله بیا په اجنډا باندې کار شروع شي. بله، خو بیا هم غواړم چې په وروستیو شیبو کې له ولس سره ستاسو خبرې شریکې کړم چې دغو مذاکراتو لپاره څومره باید هیله من وي، او دغه مذاکرات به پرته د بهرنیانو له لاسوهنې مخامخ د افغانانو ترمنځ ترسره کیږي. زموږ د افغانستان اسلامي امارت لخوا موږ ولس ته پوره ډاډ او اطمینان ورکوو چې انشاءالله په دې اړه باندې موږ ټینګ عزم دی، او دا مو هیله هم ده، او ولس ته هم انشاءالله د امید ورکوو چې زموږ لخوا نه مطمئن اوسي، زموږ لخوا مشکلات نه وي، ستاسو په ارمانونو باندې ستاسو چې کومې غوښتنې دي د څه دپاره مو چې قربانۍ ورکړي دي انشاءالله هغه ته د رسېدو لپاره به په ګډه باندې مخته ځو. نو دا زموږ ولس ته اطمینان ورکوو او پیغام ونې ورته. ډېره زیاته مننه د مثبت بدلون په هیله کور مو ودان ښاغلی وردک. مننه کوم. درنو لیدونکو، ښاغلی ډاکټر محمد نعیم وردک په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر ویاند و چې د افغان سولې په اړوندو مسایلو راسره بحث او خبرې اترې درلودې. په بحث کې راسره نور درانه میلمانه هم حضور لري چې اوس مهال هم ورګرځو. ښاغلی خلیل احمد نادم د درېیمې ملي کرښې د مشرتابه غړی له لندن څخه راسره په ژوندۍ بڼه وصل دی. نادم صاحب سلام او وخت مو په خیر، ستړي مشئ. مننه، کور مودان چې زموږ بلنه مو منله. ښاغلی نادم، غواړم چې د بین الافغاني مذاکراتو په اړوند له تاسو څخه هم واورم. نن پنځمه ورځ وه چې تخنیکي ډلې یا هم تماس ډلې یو بل په وړاندې کښېني، او دوی لا هم پر دې نه برلاسه کیږي چې د بین الافغاني مذاکراتو اجنډا مشخصه کړي. څه فکر کوئ ستاسو له نظره ستونزه په څه کې موجوده ده؟ میخوایم خدمت به عرض برسانم که هیئت مذاکره کننده ای که از طرف دولت افغانستان رفته یک هیئت غیر متجانس است که بر مبنای گروهی و شخصی و گپا تعیین شدن. اینا بنان بسیار مشکل است که یا در بین خود یک اجماع داشته باشند، و کسانی را هم که دیدیم و شما مصاحبه های یاره که گفته گر مرد سخن نگفته باشد عیب و هنرش نهفته باشد، که هیچ نوع استدلال مقابل یک خبرنگار طالب نداشتند. چنین آیاتی بسیار مشکل است که بتواند مقابل طالبا چی کنه، و طالبا هم یام اختیار به اختیار خود نیستند. شما دیدین که دی از اینا را پاکستان در چند سال پیش به اصطلاح سر امریکایا فروخت، یار گوانتانامو برد، از گوانتانامو پس به قطر آوردند. و ایده دیگر از یاره که مثل مرابرادر بعد از 10 سال زندان امریکا از پاکستان روی یک سلسله امتیازات ایراد تسلیم شد و بالاخره آورد و در پشت میز مذاکره و 1.5 ساله یا 2 ساله دکتر صاحب خلیلزاد با یا مصروف
گفتگو بود. بنان بسیار بعید به نظر میرسه که بین از اینا به یک توافق وجود بیه، ولی یک مسئله است که از بیانیه های وزرای خارجه کشورهای مختلف در روز افتتاح جلسه بین الافغانی دیده شد که همه از یک افغانستان دموکراتیک حمایت کردن و از حفظ دستاوردهای 19 ساله در افغانستان. این به چی معنا؟ به این معنا است که باید آزادی بیان، از حقوق بشر، مشارکت سیاسی، حقوق شهروندی، اینا همگی در او در نظر گرفته شد. این چیزایی است که طالب با او مخالفت، طالب با روشن فکر در جدال است، طالب با زن در جدال است، با موسیقی در ستیز است، با همه این ارزش‌های ملی و فرهنگی در ستیز است. بنان بسیار مشکل به نظر میرسه که خواستایی که طالب داره برآورده شه. دیگه تماما وزرای خارجه کشورهای مختلف به شمول مایک پمپیو وزیر خارجه آمریکا گفت که ما از دستاوردهای 19 ساله افغانستان حمایت میکنیم، از یک افغانستان دموکراتیک حمایت میکنیم. بنان ای و دیگه ای که امارات اسلامی قطعا قابل قبول برای جامعه جهانی و برای ما نیست. و دکتر صاحب خلیلزاد در آخر دو اعلامیه پخش کردن. یک اعلامیه بود که هیچ نوع شکست مذاکره بر امریکا قابل قبول نیست. یک. دوم، علاقات در داخل افغانستان یا در بیرون که اینا منافع شخصی را بر منافع ملی اینا ترجیح میدن، که هم امریکا نمیمانه کار صورت بگیره. بنان از این معلوم میشه که مذاکرات به کامیابی هم میانجامه، البته به خاطر که حکومت افغانستان امریکا تمام مصارف نظری از اون میده، یعنی کسی که نان میده، فرمان میده، و به طالبان هم به شکل اسیرهایی هستن که اینا در لیست سیاه ملل متحد هستن، در لیست سیاه امریکا هستن، یعنی اینا فعلا اسیرن. بله، خب فقط ندیم پختن مطرح کنم، از تاسو هم شیبه ولنده ده طالبانو د سیاسي دفتر له ویان سره خبرې درلودلې. دوی په خپلو خبرو کې هم د امریکا حضور ته اشاره درلودله. دوی وایي چې له موږ سره ژمنه شوې چې په 12 میاشتو کې به دوی خپل سرتیری له افغانستان څخه وباسي، اما د امریکا چارواکي بیا وایي چې که چیرته د افغانستان د سولې بهیر یا دغو مذاکراتو مثبته پایله ورکړله، نو دوی به په راتلونکو شپږو میاشتو کې خپل سرتیری وباسي. یعنی یو ډول اختلاف دلته لیدلی کېږي. څه فکر کوئ که چیرته امریکا خپل حضور په افغانستان کې تر راتلونکي مذاکراتو پورې ځنډوي او طالبان د وتو غوښتنه کوي، دغه راز مسایل څومره کولی شي په دغو خبرو باندې اغیزمن اوسي؟ داسته ده چې طالبان د خپل صلاحیت ډېر مخکې خبرې کوي، ډېر اضافه خپل د قدرت خبرې کوي. خو دوی وایي موږ سره توافق شوی دی. امریکا د چا په غوښتنه راغلی چې د چا په غوښتنه لاړ شي؟ نه. دوم دا چې ډاکټر صاحب خلیلزاد ډېر واضح دا خبره په ډاګه کړه چې تر څو چې د حل لاره نه یې موندل شوی او سولې ته افغانستان لاره نه یې هواره شوی، په هیڅ شکل د امریکا عسکر نه وځي. یعنې 4500 عسکر خو بلاغه پاتېږي، هغه هم شرایط ته مربوط ده چې شرایط آماده کېږي که نه. دا خو ډېر په ډاګه ده. امریکا زل په زل ځلې ټول نظامي افسران د بلندپایه افسران د امریکا دا خبره کړې ده. دغه دپاره دوی بس انتظار دغه ته باسي، دا دوی خپل په سر دا خبرې کوي. دا هیڅ امکان نه لري چې سوله رانه شي او موافقې ته ونه رسېږي او دوی ووځي. بله، خو د افغان ولس په خیر باندې څومره دغه مسله موږ او تاسې په ډاډ سره ویلی شو چې په خیر به تمامه شي د امریکا حضور دلته وروسته تر مذاکراتو چې که مثبته پایله ورکوي لاړ شي، یا دا چې نه مخکې له مذاکراتو باید دوی ځای خالي کړي؟ نه، دا چې ډاکټر صاحب خلیلزاد ویل چې د مذاکراتو شکست دیمونږ د امریکا ته د قبول وړ نه دی. دا خو ډېر واضح خبره ده. دا خو ډاکټر خلیلزاد خبره، یعنی د امریکا خبره ده. دا خبره خو ډېر ساده مه بولئ. دغه دپاره ویلی چې 4500 عسکر پاتېږي تر څو چې امریکا ډاډه شي چې په افغانستان کې سوله راغی او جنگ ختم شو. بلغه حتی د امریکا او د طالبانو په منځ کې هم موافقتنامه چې امضا شو نوشتم د فبروري، هغه کې یوه برخه اوربند دی چې اوربند باید بشي، اما د طالبانو یوه حربه د اوربند نه مراتول دي. په دې چې دوی په کرات ویلي چې دا حکومت چې لاسپوسی حکومت دی، کافر حکومت دی، امریکا کافر دی راغلی، او دا ډېر خطر دوی ته پیښیږي که چیرې دوی موافقې ته ورسیږي.
امکان لري چې بدنه د طالب ټول داعش ته یو نورو توریستي ډلو ته سره یوځای شي. او زه د ملي د درېمه کرښې ملي حرکت په نمایندګۍ تاسو ته وایم چې د مونږ دا حرکت واضح بین ملی مراجع ته دا مسله په ډاګه کړي ویلي دي چې د دې خطر که غواړي چې خلاص شي فقط جایګودین حکومت باید منځته راشي، نه طالب نه حکومت. په دې چې حکومت هم مشروعیت نه لري، په دې چې مسؤلیت نه لري چې د 15 میلیونه خلکو نه یو اول لکه رایه دا خو کم مشروعیت ده. فقط څو نفر د رئیس جمهور په اطراف کې دي چې دوی غواړي په شکل د اشکال د قدرت د ساتلو دپاره هلې ځلې وکړي. نو دا ډېره فکر کوم چې امیدواری شته چې یو لاره پیدا شي چې ټول د امریکې په لاس کې ده. مننه کوم ښاغلی نادم. تاسو سره ګرځم. درنو لیدونکو، ښاغلی زمانګل دهاتی د سولې او پراختیا سازمان رئیس هم له موږ سره په ژوندۍ بڼه له آلمان څخه وصل شو. ښاغلی دهاتی سلام او وخت مو په خیر. وعلیکم السلام. مننه چې زموږ بلنه مو منله. ښاغلی دهاتی، تاسو ته هم راګرځم. د بین الافغاني مذاکراتو لا پرانست غونډې 15 ورځ د تیریدو په حال کې ده، خو لا هم دوی وروستي توافق ته نه دي رسیدلي چې اجنډا به د دغو مذاکراتو څه وي او مخامخ خبرې نه دي پیل شوي. ستاسو په نظر د ستونزې ټکی دلته څه یادونه کولی شو؟ ځکه چې دواړو خواوې یو لړ دریزونه لري، همدغه دریزونه به اساسي ستونزه وي یا دا چې نه نور ملاحظات هم شته دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زنه سلام تاسو ته، جناب نادم صاحب، ستاسو تخنیکی همکارانو لیدونکو ته وړاندې کوم. مننه کوم. زه غواړم په شروع کې لنډ په دغه کنفرانس یو څه تم شم چې د څلور ورځې مخکې په دوها کې برگزاره شو. زما باور دی چې دا کنفرانس په آخره نیمه پیړۍ سیاسي تاریخ د افغانستان کې، خصوصا 2001 کال د بوند کنفرانس نه وروسته، دا یو ډېر مهم کنفرانس وه او دې د ځانه سره ځینې پیامونه درلودل. زما هیله دا ده چې د جنگ دواړه لوري او خاصتا دغه د خبرو اترو پلاوي دا په دقت سره یې اورېدلی وي او له دې نه ګټه پورته کړي. د دې پیامونه څه وو؟ اول دا و چې یو دعوا ته یې د پای ټکی کیښو چې طالبان د تروریست ډله نوره نه ده، او دغه خوا نور یو دولت دی، او عملا د دوه لوري باید د دغو حقیقت په منلو سره یو د بل سره مذاکراتو ته کښېني. دا یو پیام و. د دې دومه یې دا و چې هلته په ډېر صراحت سره پامپیو او بیا په وروسته کې په مرکو کې خلیلزاد دا خبره واضح کړه چې دوی اساسا دلته دغه د امارت مسله چې لغو خو مطرح کی دا نوره مردوده ده، نوره نشته. او بالاخره باید دواړه لوري، او دا هم واضح کړه چې د پمپیو خبرو کې دا وه چې د بشري حقونو د پوره کولو لپاره بهترینه لاره جمهوریت دی. او دا بل پیام و چې باید دوی ګټه ځینې پورته کړي، او دې خواته هم که ځینې مسایل پر دې ویل کیږي چې دلته جمهوریت په خطر کې دی، هغه دی او دغه نه دی. زه فکر کوم چې د دغو ذهنیتونو چې خلکو ته منفي ورکول کیږي، د دغې لرې کولو دپاره یو ډېر روښانه او ساده پیام وه. بله خبره چې هلته روښانه شوه هغه دا وه چې د ملي او منطقوي اجماع نه موجودیت هلته او طرفونه یې په ډاګه شول. بله ښاغلی دهاتی، اوس مهال که چېرته بله پوښتنه نورو هېوادونو. بله مهرباني جان. او برعکس یې شلو هېوادونو خارجه وزیرانو چې هلته بیانونه ورکړل، هغو ټولو په یوه غږ د افغانستان د سیاسي حل نه حمایت وکړي، او په هغو کې اکثرا د ښځو د حل حقوقو مسأله، د اوربند او دغه اساسي مسایل چې پر اختلافاتو کې راځي هلته ټولو حمایت کړل، او دا یو پیام و چې باید دواړه لوري له هغې نه ګټه پورته کړي. نو بله مسله چې متاسفانه هغه لږ تشویش وړ وه، هغه دا وه چې افغاني لوري هیئت هلته ډېره ناتواني وښوده، او خصوصا د نادر نادري خبرې لکه چېرته چې د یو سماوار په هغه ناست وي، او د ملا هیبت الله نه چې دا یو پوسترسان دی، د هغو نه یې غوښتنه وکړه چې راځه چې په ایراد کې کینو بنډار به وکړو. دا ډېر د تعصب ځای دی، یا هغه څه یې چې دغې په آدرس د یو بیگانه د کوڅې د سر په نامه یو سړی راغلی و
او د پیساسات راوستي بلخره د طالبانو د رهبر په عنوان د کنفرانس د راغلی و چې باید د سولې د پر راغلی و دغه د پر یو ډیر پات پیام یو د ډاکټر صاحب امین وینا چې په دې نه پیدي چې دای څه وی چیرې قرار لري طالبان منځوي شوه او بلاخره یو چې ډیره مهمه ده چې ملي مصالحه په کابل کې جلسه و کې دا و کې یو ځای شمو حمایت کی دا هغه کارونه و چې تا مخ کې دلته 15 میاشه د هر وځ بومې چې تیم آماده است کی تیم آماده بله خو اوس مهال څومره هله کې د لدغه هیات څخه د دواړو خواو څخه چې دوی به په ډیره مهمو مسایلو باندې بحث کوي او بلاخره په لنډو کې بولست یو خبر ورکوي او تاسو پیاد ولرې چې دوی معزلی عملا موجود دي یوه معزله دا ده چې د افغانستان نه چې د هیئت للی دا یو پوسترسان هیئت یو څه چې ار وي د دې خو ورکول کی باید هلته انتقال کی دغه عدم انډول او د طالبانو د هیئت اکثریت غړي دوی د رهبرۍ غړي دي یو دغه یو تخنیکی خبره ده چې د یوې خو د افغاني لوري د هیئت پر روان دا مسله منفی تاثیر کوي چې که وایو په مخه هم ورته ونه وایي که یر ورته ووایي چې وروره خته خیورې د دو خبرو چې کوي د دو صلاحیت یې دلته راوړه چې زه بیا ستا سره په کینم وغږیم یو دغه یو تخنیکي ستونزه ده چې عملا د مذاکراتو د لارې په سر قرار لري دومه یې دا ده چې دغه د ملي مصالحې شورا چې په کابل کې ده چې دوی ته هدایت ورکوي دا تر اوسه پورې نه جلسه لري نه یې خبرې کړي او بالاخره رئیس به جمهور یو سوای ډاکټر صاحب عبدالله بل سوای او د دې سره سره د دې سره سره چې د سوله یو ملي مسله ده او دغه د ملي مصالحې شورا دا یو منحصره شورا ده تر اوسه په دې کې ډیر خلک د ولس نمایندګان دغه جملې نه موږ د سوله جبهه لرو د سوله پراختیا سازمان دی نور نهادونه شته چې موږ په کلونو د سوله لپاره مبارزه کړې طرحې هم ورکړي دغه جمهور رئیس غنی ته د یو سل اتیا مدني ټولنو په استازیتوب ما پرزنټیشن ورکوي دغه څه چې دی اوس پیاخته دی نه رسي موږ درې کاله مخکې یوه طرحه وړاندې کړه په هغو کې موږ یوه اجنډا تشریح کړه چې متاسفانه دوی ځنې استفاده ونه کړه نو په دې خاطر ده یو دا یو نقص دی دومه دا ده چې لا تر اوسه دغه د متقوي اجماع نه موجودیت تر اوسه پورې دواړه لوري د جګړې هڅوي د دې لپاره چې هغه ناممکنې غوښتنې مطرح کړي چې هغه هیڅ وخت نه عملي کیږي او دا یو ډېر نقص دی بله په کور دننه یعنی اجماع موجوده نه ده لا هم اجماع نیمګړې بولي قطعا ته ګوره په دې برخه یو بینش پرون د جمهور رئیس اول معاون امرالله صالح ووی چې موږ پر هیڅ شي پر نوه د نویت د نظام د هغو د دغو موږ موافق نه یو او بیا یو رفرنس هم ورکړي چې ما د معاون د شورای امنیت د امریکې څخه خبرې وکړې او دغو حمایت مې لا ترلاسه کړي یعنی دغه د امریکایانو هم د نظامی او سیاسي برخې ضد نقیز اظهارات دا هم یو بل څه دي چې دلته د سولې د لارې په سر یو خند رامنځته کوي مننه کوم ښاغلی دهاتي بیا هم تاسو ته راګرځم او ښاغلی نادم تاسو ته هم راګرځېدونکی هم درنو لیدونکو لنډه دمه لرو تر دمې وروسته بیا هم درانه میلمانه راسره د بحث ته دوام ورکوم سلام بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم غواړم چې یو ځل بیا له خپلو درنو میلمنو حال یو ښاغلی زمانګل دهاتي د سولې او پراختیا سازمان رئیس له آلمان او ښاغلی خلیل احمد نادم د دریامې ملي کرښې دا مشرتابه غړی له لندن څخه راسره وصل دي او د افغانانو د خپل منځي خبرو په اړوندو مسایلو خپل بحث ته دوام ورکړم درنو میلمنو سلام او بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم مننه کوم نادم صاحب غواړم چې تاسو ته راوګرځم لکه څنګه چې ښاغلی دهاتي یادونه وکړله چې لا هم په کور دننه یوه ملي اجماع دغو خبرو لپاره نه ده موجوده څه فکر کوئ که ملي اجماع نه وي موجوده دغه هیئت چې تللی د افغانستان د اسلامي جمهوریت استازیتوب کوي ولو که په هر ډول و په ډیرو ناندریو باندې دغه هیئت واستولی شو خو په کور دننه چې د ښاغلي صالح خبرو ته هم ښاغلی دهاتي یادونه وکړله دغه دریځونه څومره کولی شي چې دغو خبرو باندې اغیزمن وي حرفای غیر مسئولانه در این شرایط که مسئله سوله که خواست اکثریت مردم افغانستان است مطرح کردن این غیر مسئولانه است باید از این حذر کنند و شما بفهمین که آقای غنی در شروع 2019 پیش از انتخابات 2019
وقتی دید که اکثریت مردم بر ازنا نگفتن در پای صندوقهای رای نرفتن، بعد اما درک میکردن که ما نمیتونیم یک حکومت مشروع باشیم، یک دولت مشروع باشیم. بنان از امو وقت باید که به خواسته های جامعه جهانی و مردم افغانستان و شخصیت های مطرح کشور باید اینا تمکین میکردن و اینا باید که پروسه سوله پیش میبردن. باز آمادیم که در 29 فوریه که جانب امریکا با طالبا موافقتنامه را امضا کرد، قرار بود که در 10 روز تا 10 مارچ 5000 زندانی طالب رها شه. بازم اینا این کار نکن و بالاخره می کار آزاد ساختن به طول چند ماه، که در طول چند ماه ما هزارها سرباز افراد ملکی و طالبا که اونا هم افغان هستند ما از دست دادیم. اینا نیروهای بشری است، غنیمت است برای کشور ما، اینا از دست دادیم. یعنی چانس از دست دادیم و یک ظلم شد به حق ملت افغانستان. دیگه از او واسطه من فکر میکنم که یک اجماع منطقوی در مجموع به وجود آمده. پاکستان او اهمیت استراتژی را برای امریکا فعلا نداره و این واسطه است که دست به دامان چین و روسیه زده و امریکا از این نهایت ناخوشنود است. چنانچه چند پیش سعودی هم پاکستان جواب داد، یعنی دادن پول. بنان سول افغانستان ما میبینیم که متاسفانه سول مثل که جنگ نیابتی بود، سول هم نیابتی است. شما دیدین که دمی دو روز پیش دکتر سب خلیداد هم به پاکستان رفت هم به هند است. پس معلوم است که سررشته سول به دست کشورهای دیگه است. بله خب اوس محل آی پاکستان دلتا چمره بر لاست لرلشی استاسپان در افغانستان در سول پرلوند مسئلو که خلیلزاد هم سفر کوي نو د دوی د رول او د دوی د اقداماتو ستاینه کوي په دې برخه کې. آیا پاکستان عملا څه کړي دي ستاسې په اند؟ پاکستان هر روز به فکر امتیازگیری است، هر روز به فکر امتیازگیری است. بنان تا قانع نشه بسیار مشکل است که ما به صلح دست بیافیم، ولی په امریکا میخواهی که از راه دادن پول، از راه زور فشار به شکل از اشکال میخواهی که یا پاکستان تهدید کنه که این سر بمانه به مسئله صلح. پاکستان حالا میفهمه که یک افغانستانی که در صلح باشه به نفع پاکستان هم است، برای از این که میتونه به آسیای میانه، به انرژی آسیای میانه دست پیدا کنه. به اصطلاح اقتصاد پاکستان نهایت خراب است. از اون طرف چین و ایران و روسیه اونا فقط استراتژی از اونایی است که نیروهای امریکایی از افغانستان بیروشه و روسیه میخواهد که از طریق آسیای میانه بتونه انرژی خود به جنوب آسیا برسانه، راه داشته باشه. یعنی دیگه مشکل با افغانستان نداره صرف برآمدن نیروهای آمریکایی، به خاطری که آمریکا که در افغانستان آمد، اگر ما به تئوری توطئه باورمند باشیم، این بوده که یکی که میخواست که کشورهای آسیای میانه شمال افغانستان نام بسازه، یعنی خطر متوجه روسیه بسازه و در پایگاههایی که در افغانستان ساخت نیروهای بازدارنده را علیه چین تابعه کنه در اونجا. و حال وقتی که نتونست روسیه مرزهای شمالی افغانستان مستحکم ساخت و امریکا نتونست که اونجا نفوذ کنه، یک. دوم، طالب ها تقسیم شد. حال ما طالب ایرانی داریم، طالب چینایی داریم، دو طالب که یک مربوط ایبت الله و دیگه مربوط ملا رسول است، اینا طالب ها را دادیم، طالب های روسی داریم. شما عملا دیدین که این حال طالب یک دست نیست. امریکا ترسید که نشه که این یک خطر بسیار بزرگی برای امریکا شد طالب. از او واسطه دست به این کار داد که باید هرچی زودتر دست به کار شد که بتونه در افغانستان صلح تامین شد. مننه. اینی بله. بله مننه کنم. بیا هم خاقل نادم را گرزم. خاقل دهاتی اوس محل که چیر تا در خاقل نادم به خبر استاس نظر ولرم. دوی جوایی طالبان پا بیل بیلو دل ویشل شویدی. خو کچیر ته د طالبانو استازو ته کینو خبرو ته زیر شو نو دوی وای چې دلته یوه واحده قومنده موجوده ده او طالبان یوه واحده ډله ده. آیا دغه پریکړې چې نن سبا کې په بین الافغاني مذاکراتو کې کیږي نو دا رښتیا هم ټول طالبان په خپل نفس کې رانغاړلی شي؟ یوې خبرې ته زه اشاره وکړم، هغه دا ده چې متاسفانه تر اوسه سیمه ایز اجماع د افغانستان په حکله نشته او د خلزاد اوسني سفرونه د تیرو په ادامه د دې لپاره دي چې یو نوه هماهنګي
د دغو دوهې د توافقنامې عملی کېدو ته او د دغې کنفرانس نه وروسته چې اوس بین الافغاني مذاکرات جریان لري، دې ته یو نوه ملاتړ او پشتیبانه پیدا کی. خب د اجماع موجودیت او نه موجودیت دا اصلا د ګټو او د منافعو مسئله ده چې هیوادونه لا تر اوسه په دې برخه کې یو د بل سره په مقابل کې ولاړ دي. په هر صورت دوی تلاش کوي چې د بون د اول کنفرانس په شکل یو نوه هماهنګي د دغو هیوادونو هم رامنځته کړي تر څو چې دغه توافقات عملی شي او برلاوه د عملی رامنځته شي او بالاخره بیا عملی شي. رابشو دې ته چې د طالبانو په دې شک نشته چې طالبان هم د فکري لحاظه، د تمایلاتو له لحاظه او د سن له لحاظه او د دې له لحاظه چې څومره ډېر دوی یو ځای پاتې شوي او بیرون ته راوتي دي، د دوی ایدیولوژیک او مذهبي تعلق د پاکستان له مذهبي جامعه او ټولنې سره او د دوی مجبوریتونه دا ټول هغه مسائل دي چې د طالبانو پر ساختار، پر موجودیت تاثیر لري. ولی د ما باور دادی چې دغه آخر سفر چې د دوهې نه پاکستان ته وشو او هلته د کوټې او د پېښور د شوراو ترمنځ ډېر اوږده بحثونه وشول، بالاخره هلته یو عمومي دیدګاه اوس رامنځته شوي او دغه تغییرات چې د دوی په رهبرۍ او بیا د هیئت کې رامنځته شول، خصوصا دغه د مولوي عبدالحکیم حقانی د خبرو اترو د مشرتابه څنګ ته راتلل، دا هغه مسله ده چې دا سړی له ډېر پخوا نه اول یو لوی دیني عالم دی او بیا یې هلته مدرسه درلوده او اکثرا دغه د طالبانو د صف نه بلکې د رهبرۍ غړي دي، د هیئت د شاګردان دي او هغه پر طالبانو ډېر نفوذ لري او د پخوا نه هغه د مولوي صاحب عمر او ملا عمر او بالاخره د منصور د خلکو ډیر نږدې ملګری پاتې شوی دی. اوس هم ملا یعقوب او اعتداد نور هلته چې دي اکثرا د ده د رهبرۍ لاندې مصروف دي. بله، خو ښاغلی دهاتي یوه مسله که چېرته رښتیا هم دوی تر ډېره تاثیر ګذاره وي، ښاغلی ملا برادر چې هم په بند کې و، دا چې کله ازادېږي نو ډېره خوشبیني پر دې موجوده وه چې دا یو نرم دریز لري، د سولې خبرو لپاره به ممکن ډېر رغنده ګامونه واخلي. څه فکر کوي چې د دغه راز کسانو شتون چې نرم دریزونه هم لري اوس مهال دریزونو ته په کتو سره څومره به دغې مسئلې ته یوه حل لاره پیدا کړي ستاسو په اند؟ زما باور دادی چې غلطه نه کو، هغه توافقنامه چې د طالبانو او د امریکایانو ترمنځ امضا شوي دا درجه په درجه دا هغو سرحد ته رارسي چې بالاخره د افغانستان سوله باید له مغو ګنډې نه ناشي شي. په دغه کې د طالبانو ټوله کټګوري مشر او کشر دا ټول په دوی کې توافق دي، موافق دي چې امریکایي قوتونه د ووزي یا هغه توافقات چې دوی هلته ورسره کړي مشروط دي چې دوی باید څه وکړي او هغه باید څه وکړي او بالاخره به بیا زمینه معقوله د دې لپاره برابره شي چې دننه په افغانستان کې یو ګډ دولت یو حکومت په وجود راشي او بیا بالاخره د هغو په نتیجه کې که ذرت و قوتونه پاتې شي او که نه باید ووزي. دغه افراد چې د پخوا نه دوهې ته راغلل او دلته د ډېر وخت دپاره واوسېدل، خصوصا د امریکایانو سره چې په مذاکراتو کې بوخت وو، د قطر دولت د دوی سره نږدې میزبان دي تر اوسه پورې، هغوی د خلک د فکري لحاظه او بالعموم حتی د سولې د فرهنګ او د گذشت لحاظه دوی ډېر آماده کړي دي ما باور دی. او دغه هیئت هم چې نوی اوس هلته راغلی دی، د دې سره هم هلته هر ورځ ناستې ولاړې مجلسونه روان دي چې دوی معتقد کې هغه څه ته چې د هغو په نتیجه کې په افغانستان کې سوله راشي. معنا دا ده چې نه د دې طرف د سره خطونه او نه د طالب سره خطونه دا په افغانستان کې سوله نشي راوتلی، مصالحه د راکړې ورکړې مسله ده.
دا باید طالبان هم تعریف کړی وي چې بالاخره په آخرین تحلیل کې څه واخلي څه ورکړي. او زموږ لوری چې متاسفانه زه یې تر اوسه نه وینم، او یو مهم بحث باید دلته ایجاد شي چې څه شی د لاسه ورکوي څه شی اخلی. دغه خبره بالاخره باید معلومه شي چې څو د مذاکرات یو اساسي مسیر ته برابر شي او موږ د یو نسبي سولې چښتن وو. مننه کوم. بیا هم راګرځم ښاغلی دهاتی. ښاغلی نادم، اوس مهال کې رښتیا هم افغان لوری په دې برخه کې له خپل ځان څخه نرم دریځ ښیي یا هم د طالبانو په وړاندې دوی ضعیف عمل ترسره کوي، څه فکر کوي چې مذاکرات به څومره وخت نیسي؟ حال دا چې د طالبانو ویان هم ویلي چې دوی نشي ویلی چې کله به اجنډا مشخصیږي، ځکه چې 15 ورځې تیرې شوي دي، لا هم ناندرې پر یو لړ مسایلو روانې دي. خو دوی په یو برخه کې ځینو برخو کې د توافق مسله هم وویلې چې پرمختګونه شوي خو توافق لا په هیڅ مسلې باندې نه دی شوی. دغه مذاکرات که چیرته رښتیا هم ورځ تر بلې ځنډیږي او دوی په اجنډا باندې دومره وخت تیروي، آیا مخامخ مذاکرات به ستاسې په اند څومره وخت ونیسي او بالاخره دوی به په ډیری مسایلو چې اختلاف لري دا به څومره ژور وي؟ شما ببینین که آیت هایی که از طرف طالبان آمدن اینا آیت هایی هستن، کسایی هستن که اینا تصمیم گیرنده هستن، یعنی اینا صلاحیت دارن که تصمیم بگیرن. اما آیتی که از طرف دولت رفته آیت غیر متجانس است که یا تصمیم گیرنده نیستن یا فقط چیزی را که میشنون میگن، ایده بر پدرای خود گزارش بدن، ایده بر سرگروپای خود گزارش بدن و در مجموع دولت هم ادعا ازیر میکنه که یه از طرف ما رفته. بنان بسیار مشکل به نظر برسه که اینا به زودی به یک توافق برسن، ولی تا جایی که من اطلاع دارم اویست که یک حکومت جایگزین به وجود میایه که او حکومت جایگزین امین نظام فعلی افغانستان حفظ میشه و به شکلی که افراد درجه اول به شکل وزیر و معین هیا از وظیفه پس میشن و در عوض کسای دیگه میایه، کسای بی‌طرفی که یا بتانن یک زمینه انتخابات زمینه مدغم سربازای طالبه یا بدنه طالبه در بدنه نیروهای امنیتی جابجایی بسازه و زمینه انتخابات باینده برای سوله را به وجود بیاره. یک مسئله. مسئله دومی که بسیار مهم است که با آمدن سوله امنیت، تامین امنیت بسیار مشکل است. یعنی خلأ صلاح عمومی باید صورت بگیره. شما ببینید در هر خانه صلاح وجود داره، در هر خانه که زندگی مردم را تهدید میکنه. شما اختطافار ببینید، شما ترورا رو ببینید، ناامنیا رو ببینید، راگیریا رو ببینید، نه هم میگن نتیجه که در هر خانه صلاح است. این صلاح یک میکانیزم برای سنجیده شه و فکر کنم که برای طالبا هم یک بخشی به نام اداره اعتصاب، به خاطر که یا در جمع کردن سلاح اینا نهایت تجربه دارن، در ایسی پول های دزدی شده از بانگا، در ایسی غصب زمین ها، زمین هایی که از ملت است، یا میتونن که یا را پس وصول کنن. البته این وظیفه برای یک مدت معینی که حکومت جایگزین میایه برای زیام همی وظیفه داده میشه که اینا بتونن که همی وظیفه را انجام بله بده. خب خاقل نادم، اوس محل تسمره باید خوشبین و سوداغ روان بهیر چه اوس محل پیل شوه دی، د بیلابیلو هیوادونو ملاتړ درته موجود دی، او دغه ملاتړ په کوم حد کې لیدلی شو؟ آیا شعار یا دا چې نه په عمل کې به هم دلته یو څه ناسم ملاتړ وي؟ شما حرفای وزرای خارجه کشورهای مختلف، کشورهای با قدرت، یا مثلا رئیس ناتو یا وزیر خارجه امریکا، اینا حرفای ساده نیست. اینا حرفایی که میزنن حرفای بسیار دقیق است. اینا گفتن که امارت برای ما اصلا قابل قبول نیست، دستاورد 19 ساله در افغانستان باید حفظ شه. یعنی امی حکومت یا افغانستان دموکراتیک سرش تاکید میکنن. بنان طالبی گپ میفهمه که ما چی نمیتونیم که عدول کنیم از این گپا. و این که مثلا دکتر صاحب خیلیزاد میگه که شکست مذاکرات بر امریکا قابل قبول نیست، یه خط سرخ است. پس بنان اینا مذاکرات رو به پیروزی میرسانن و کشورهای اطراف افغانستان، کسایی که حامی این نیروهای نیابتی هستند، به او هم یا امتیاز داده میشه یا تهدید میشه که اینا پای خود جمع کنن، بالاخره منجر به صلح داخل افغانستان بشه. من قبلا هم در مسایوات گفتم که مثلا بین چین و ایران یک
یک معاهده یا یک تفاهمنامه 25 ساله یعنی نفع چین و ایران هم در افغانستان است که سوله در اونجا باشه که اینا بتانن انرژی صادر کنه ایران برای چین و چین هم ته خود یعنی نزدیکترین راه از طریق افغانستان است و آسیای میانه نزدیکترین راه برای آسیای جنوبی از طریق افغانستان است یعنی این همگی شرایطی است که حکم میکنه که باید اجماع منطقی به وجود آمده باشه و امریکا هم میخواد که یک سول در افغانستان بیاید امریکا متاسفانه که در وجود دولت مردای فیلی نتونست که یک شریک استراتژیک برای خود پیدا کنه متاسفانه نتونست و حال حکومت جایگزینی که به وجود میاد حکومت جایگزین یک شریک استراتژیک برای امریکا برای جامعه جهانی شده میتونه که منافع اونا هم در افغانستان تامین شه اقلا مقابل توریسم مبارزه بکنه اقلا مثلا منافع از اونا در افغانستان حفظ شه تهدید برای دنیا نباشه این همه که مسائل است که امریکا سرش تاکید میکنه و همی حکومت جایگزین هم به وجود میاره منانه. و ما مینویس حرکت ملی خط سوم اینی پیشنهاد این منشور ما برای جامعه جهانی دادیم من نکم خاغلی نادم خاغلی دهاتی که تاسو سره وګرځم دغه مسئله ته چې خاغلی نادم اشاره وکړه چې د حکومت یو ځای ناسته برازی او بالاخره دلته به چار یو څه ناسه بدلون مومي څه فکر کوي دا خاغلی امرالله صالح دریسته په کتو سره چې د هیواد دوهم فرد بللی کیږي د ولسمشر لومړی مرستیال دی د دوی دریسته په کتو چې دوی له جمهوریت څخه دفاع وایي او له حقونو څخه په دفاع باندې ټینګار کوي الو ګورئ صاحب دا خبره چې دلته د جګړه نیابتي وه او په سوله کې هم همدا ډول یو دستور وجود لري تاسو فکر وکړئ چې په دغه اخرو کې غیر د امرالله صالح د اظهاراتو نه احمد ضیا مسعود دا خبره په فرانسه کې په ډاګه کړه چې په دوو میاشتو کې جګړه شروع کیږي او رهبران باید تیاری ونیسي یاد احمدشاه مسعود زوی احمد مسعود وویل چې د 19 کلنو لاسته راوړنو نه سل کاله که نوره هم جګړه وي موږ دې ته آمادګي لرو واقعیت خبری درده ولده ای چه در هوادونه چه تروس پوری دوی لا جان احساسوی چه بیرون پاتی دیو در اجمانه در تکمیل در دلتا مسائل و تاثیرات خپل لری او در که دیشی چه در مسائل دی زند او خند سر مخامخ کی ولی یو خبره چه دیر مهمه در اغداده چه دغه په عجله مذاکرات چې د طالبانو سره شروع شول بیا په 9 د فبروري قرارداد سره شو بیا د کنفرانس شروع شو د امریکایانو غیر له هغو عمومي مسایلو نه چې دوی باید خپل مصارف راکم کړي او یو متحد ځایناستی دلته وروپورو ولري چې سوله تعمین کړي ښه سوله تر یو برخې ډېره به امن راشي ولې دغه د داعش او نورو ګروپونو موجودیت به عملا پاتې وي چې کیدای شي بیا د غو دپاره نور پلانونه وجود لري مګر یوه خبره یې دا وه چې دوی د امریکې د انتخاباتو دپاره چې یوه برخه دغه د افغانستان قضیه پکې تاثیر لري د غو نه مخکې دلته یو ساختار راشي او په دې مسله کې پاکستان هم د دوی سره چې ډېر لاس لري اوس برلاسی دی د افغانستان په قضیه کې پاکستان د غو هم عجله دا ده چې دغه خاکی لیست کې چې دوی دي په ډېر نږدې کې که دوی معین اسناد هلته ارایه نه کړي په دې برخه کې دوی تیر لوسته ځي لیست ته ځي تور لیست او تور لیست ته تللی پاکستان نه ډېره لوی اقتصادي خلا سره خو ښاغلی دهاتي دا چې وخت هم ډېر کم په واک کې لرو نو د دغه وضعیت بدلون لپاره کول څه پکار دي په لنډو ټکو کې فقط کړل دا پکار دي چې زه غواړم دواړو لورو ته یو پیام ورکړم هغه دا دی چې نه په افغانستان کې امارت د عملي کېدو دی طالبانو او نه دا لوری دغه جمهوریت چې دوی تمثیلوي چې ټول څه د دې ته رهبری او په دغه حکومت کې راټول شي دا غیر ممکنه ده آخرینه خبره دا د راکړې ورکړې ده زما باور دادی چې طالبان جمهوریت هم ورسره مني بالاخره آتشبس هم ورسره مني ولی د افغانستان دولت چې دا دوا ورسره مني طالب ته څه ورکوي طالب ته هغه درېمګړه اداره ده هغه موقت اداره ده چې بالاخره باید رامنځته شي او په دو کې یو بېطرفه څوک رس کوي نور د ټول پکې جوړ شي آخره نقطه دا ده چې رامنځته کېدو ده
ډیره زیاته مننه کوم ودان خغلی د هاتی له تاسو څخه او خغلی نادم له تاسو هم منندویم چې له موږ سره مو برخه واخیستله. درنو لیدونکو زموږ د دې مهال د سولې خپرونه هم به همدې سره پای ته رسیږي. له تاسو هم منندویم. پاتې وخت مو پخیر.